نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله النازر والمنزور إليه أو كما قال ترجمة د جب د گنا او داغی متعلق بیان کرو او نن در تا دا غوگ و دا سترگ و دا گنا متعلق بیان کو بعضی گناہون دی داغی تعلق دا نظر سر دے بعضی گناہون دی که داغی تعلق دا غوگ دا اور دو سر دے او دا دوالا گناہونا خطرناک دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه آغا نظر چه بل چاہتا پا غلطا پی کتیشی بد نظر او یا سوک زان پا دا سے طریقہ برابر کی چه خلق و تا پا بد نظر اگوری وی پا دی دوالو دی در رب العالمین دی طرفنا لعنت نازل شی دا لعنت ذکر چی کم دی قرآن شریف کی یا پا حدیثو کی راشی عموماً دا دی استعمال پا کبیرہ گناہ کی کیے گی گناہ کبیرہ کی لعنت استعمالی گی معلومی گی دا چی چاہتا پا بد نظر قتل دا گناہ کبیرہ دا او کسوک زان دا سے تیار کی چی بل انسان را تا پا بد نظر اگوری نو دام گناہ کبیرہ دا دسترگو پکتو اجر او ثواب مشتا او دا دغسترگو پکتو گناہ مشتا کپا دسترگو دی قرآن تاو قتل دا سجدے زیتا دیو قتل او سترگی دی زمک تخکت اکڑی زمک تا دیو قتل دا انسان ندی بچ کڑی پا دی نظر تا تا اجر او ثواب ملاوی گی اکدا سترگی دی پا غلط زیک استعمال کڑی پر دی زنانت دی پیو قتل یا دا گناہ زیت دی پیو قتل یا گناہونو تا پی گوری جوارے تا پی گوری ٹی وی تا پی گوری تصویرونو تا پی گوری دا دسترگو گناہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان العین زانیہ پسترگی ام زناکاری وی زنا یوازی دا اندام سر تعلق نلری سترگو سرم لری کہ سوک چاہتا پا بد نظرو گوری پا خراب نظر دا دسترگو بدعملی شوا دسترگو زنا شوا اکا سوک دا چا خبرو تا پا غلط طریقہ غوک کی دی دا شہوت پا نظر دا چا خبری ووری دا دا غوگونو زنا شوا اللہ دیتی مسلمانو ساتی حضرت علی رضی اللہ عنہ یو ذل پلار تیرے دا پاغلارچ کے خلقو ڈولواو لگا اسم پر خادو کیا دا خوشالے پا مقا خلق ڈولونا و یو تماشیرا ولی حضرت علی رضی اللہ عنہ پا غوگونو کی گتے ہو منڈلے
او دا غزان نیزان دا غزے نیزان لرے او تختاو او وی فرمائل چی ما پخپل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دستر گولی دلے دے چی دا چلے کڑے دے پلار تیرے دو دا غسی تماشا و اڈول ڈنگے دا نو ما خپل پیغمبر اولی دا چی غوگونو کی گوتے او منڈلے او دا غزے نیزان اخواکا معلومی گی دا چی کم دے دا گناہ آوازی ال تبا کوشش کے چی دا دی گناہ دا اوریدون زان بچ کے غوگونو کی گوتے او منڈا غوگونا بچ کا خوچی دا غا گناہ نا بچ شے دا مارونو دسترگو گناہ او دا غوگ گناہ دا دیر خطرناک گناہ دا اول نمبر سڑی دا غوگ گناہ کی پا غوگ خبر دا سیوورو چی اغا غلط خبری وی بیا کوشش کئی چی دی پس دسترگو گناہ شی او دسترگو گناہ پسی بیا کوشش کئی چی اغا خراب گناہ شی اللہ ری دا دیر وارو دا مسلمانو ساتی پا کمینس کی دا جبی گناہ کی گی نو دا دینا با مسلمان زان ساتی اکا زانی او نساتا نو خطرناک گناہ دا دا حضرت موسیٰ علیہ السلام زمانہ دا فرعون خدای سر دا مرگر و غرق کر او حضرت موسیٰ علیہ السلام پوری ود دا دریابنا دریابنا پوری ود یولوی علاقہ و بلقا دا غیلاقی نمو پاغی دا حملے ارادہ اکلا مرگری تیار کلل چی ورزو پا دے خار باندے حملہ کو چی دا فتح کو دا غی بلقا کی یو نیک سڑے و بلعمی نمو بزرگو نیک سڑے و دا اللہ عبادت پہ کو او دا اغی زمانی غٹ عبادت بدو چی سڑے با جنگڑا کی دے رو یا پا یو غار کی با دے رو زان لبا ناستو نبی خزا و نبی بچیو اکا چا با خزا بچیمو نو بیا بے ام کوشش کو چی زیاد وقت جتا پا غار کی یا پا سولکی و یا پا جنگڑا کی تیرہ کی چی دا اللہ عبادتو کی دا دی بلعم خو خزا و خور دیر زیاد اللہ تنیز دیو او پروردگار دی بلعم لیو نعمت ورکلیو دا دعا دا قبل دو چی دبا کما دعا کولنو اغا دعا بے اللہ قبلولا دا دنیا دا مخلق راتلل او چابا ورتخ دعا بے او چابا ورتخیرہ بے او دے نیک سڑے دعا بے کولا اللہ بے دعا قبلولا کل چی حضرت موسیٰ علیہ السلام پا دے خار دا حملے را دوکلا دا خار خلق و بادشاہ تا شکیتو کوئی دسر خمونگ مقابلن شکولے فرعون دا تسر مقابلہ و نکلشوا دا فرعون لوی لخکر دا پا مقابلہ کی پا دریاب غرق شو نو چی فرعون مقابلہ نشی کولے دا فرعون لخکر نشی کولے من بو سلسا مقابلہ کو من مقابلہ نشی کولے خصبہ کو ویدا سیو کا چستا پا دے رعیت کی او سلے دے بلعم اغتو آئے چی دی موسیٰ علیہ السلام تو دے بنی اسرائیل تا خیرہو کی دے رخدا بادشاہ دی بلعم تراغی ورتکی ناستو وی گورا زمون پا دی علاقہ دا حملے اعلان موسیٰ علیہ السلام کلے سرد مرگرو او منگی طاقت نشو لرلی تا میرا بانیو کد تا خیرہو کا جدی تباش بلعم ورتوی چی داسی خو نشی کے دی زمو دا آغا خو یو دین دی زمو دا آغا خو یو مذہب دی دا آغا مذہب امنے دا آغا دین امنے زمو دا آغا یو دین دی جوڑا براشی حملہ در باندے نکی بادشاہ درے کارا اکلد گورا بازی بادشاہ اخیاری دا دنیا پلین دین اخیاری یو خدا دی چی دی بلعم تے پولیس والا مقرر کل چی دی در نبارو نتختی وی تا وجنو پریدو دینا چستاو دا آغا یو مذہب دی او آغا پا مونگ باندے حملہ کئی خوتے مرگرے بیا تا بیا چا تا پریدو کاغا ہم لوکلنو منگ بلاول تا وجنوس تا خضا با وجنوس تا بچی با وجنو تا پخ پل اقرارو کا جدا مو داغا یو دین دے معلومی گدا چی تا خود آغا پا ترقی خوشا لے نو کاغا ہم لوکلن تا پریدونا یمبرک دوی می دا چلو کچے دا خضی تے واسطہ جوڑکلا
او اغلی اغیلی پیسے ورکلی بعض انسان دا خزی دا نمجبور شی شیطانم دا بعض نیک انسان خز او لمسی او دا خز پا دام کی راولی نو خرابی کی سڑی دا خز نمجبور ای خز ور لو لمسو لو خز لیلالون او جواہرات او کالی او سرو سپین پت رو لگل چی دا خاون دی مجبور کا چی موسیٰ علیہ السلام تو دا غا قوم تا خیرو کی کنی نو گوار پریدومم ناو که خیرہ اکلا ورطا نو دا دمر دولت او مالم در درکو دریم کار دو که چه دا مشرانو جرگه دی بل عمل رو لگل چه تاسو لار شو ده تا نصیتو که او که دی سمر مال غواری دولت غواری دا طول ولا ورکو خو چه دا موسیٰ و دا اگه قوم تباشی دی و تخیریو که دا خیرہ اللہ قبلی بل عم پا دے درے ہوا جو باندے را مجبور شو حال تاور تخضا لگیا دا یہ سڑی اکر دا خیرہ نکے نمونگ بسکو موسیٰ علیہ السلام خود دیرا چولے دا خیمے لگو لی دی لخ کرے تیار کرے دے او ارادہ لری دا مونگ پا دے قوم املکی پا دے ملک نو اغب یال املکی وابا نکی بادشاہ مونگ نپری دی مام وجنی تام وجنی بچی مرالا وجنی یو خیرہ وطاو کا اگر خو پیسے اغشتے بے خدی ہے التا جرگل على بلعمتا چه تر گوله زمون وطن زمون کل روانیگی موسیٰ علیہ السلام زمون وطن روانی خیره بکه بلخواه دا بادشاہ دباو پی پولیس پی مقرر دی چه که موسیٰ علیہ السلام حمله وکرن رو بی بدی وجنو غریب مجبور کن دی یو خر و پا اغا خر بانده سور شو او یو غر تا بطا پا اغا غر که بیده اللہ عبادت کهو خری روان که چه اگه غر تزمو چه التا اس موسیٰ علیہ السلام تا خیرو کم و بادشو خیارو اگه بی پدی چه اللہ نونو تختی کسانی ورسر اگه جرگی والاو پولیسوارا مقرر که چه تاسو را دا خیرو تا قوکی ده دی باب جدا کی گستا سننا چه پلا رزی اگه دی که خر را پریوت خر نزی دی را کسیو اگه خر لدی که ورکی چه دا خر پاسی وی خر و سر خبر شورو قدار دی بزرگانو کرامتی که تم اولی ویدت لیشم مخی دا فرشتو جال لاتا والار دی ما نپریدی مخی تلو تا دا سوکم دی پدیم پوی نشو پیسم ذهن ترالا جرگم رالا دا خپل زان سوچم راغی خر پاس و روان شو اغا زیتا ورا سیدا او اغا اغی زمانی چی کم عبادت اغا خپل عبادتی وکا دا کرا دعا دا قبل دوم دا طریقه دا او زمارونو دا دینا مخی استخاره کردی دا اور اگر استخارہ کو ما استخارہ چی کولا نو پاگئے کہ وطداد اللہ دا طرف نویلو چی گورے پام کو غر کے گئے کہ موسیٰ علیہ السلام دا دے خیرہ اکڑا کہ تا دیرم لوے سڑے یہ او دیرم عبادت گزارے خود پیغمبر دخ پی خوری تم نرسی دا قیدہ دا مارو دا طول مخلوق را یوزے کہ دا طول مخلوق حضرت عبداللہ ابن مبارک نے چاہتا پوسو کو وی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ غور دے او کہ عمر ابن عبدالعزیز غورہ دے حضرت معاویہ صحابی دے او عمر ابن عبدالعزیز تابعی دے لان دے درست دے سرا دے نچے عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ دیر انصاف دارو پا دنیا کے دیر انصاف قائم کرے وی عمر ابن عبدالعزیز غورہ دے تا معاویہ رضی اللہ عنہ عبداللہ ابن مبارک ورطوئی وی وجود درہ لغونی غونی کا وجود میں وی اختو درے دل وی که دا طول دنیا دا عمر ابن عبدالعزیز غنده سلونه دکشی دا طول دنیا نو دا معاویه رضی اللہ عنه دا اغی اس چی دا پیغمبر علیہ السلام پا مرگرتیا که پی جهاد کرده دا غاس دا خپو خوری تم نرسیگ چه تا حضور پاک او چه تا صحابه او چه تا رستو خلق نو که طول امت را یوزیش و نیکان و صالحان و علماء و هر سنگ خلق زمارونو پیغمبر تا پا مرتبہ کی نرسی گی پیغمبر لاللہ لوے مرتبہ ورکڑی دا نو درے زلہ دے استخارہ وکلو درے زلہ وطا پا خوب کی دا الہامن او پا خوب کی خود لکی گی چی بلعما بے شک عبادت تے دیر دے استاد خیرمون قبلو تمون مستجاب الدعوات گرزولے خوگوار اکتا سر دا طول دنیا مڈا کشستا گندے دا نیکانو دا موسیٰ علیہ السلام دا قپی قوری تا نرسی گی پام خوانده و نکر لال یرم ده و لالچم ده ده دو سیزونه دیر خطرناک دی چه لالچه و یر راشی کنه ده سلی نبی ایمانو زی بای سلی و یریگی
ذکر نبی علیہ السلام مبارک کی دعا کہیں ناغا فرمائی اللہم انی اعوذ بک من الجبن، خدای ما دا بزدلی نا اساتے بزدلی او یرا دا دا انسان دا پارا خطر دا، او لالچ او تما دا دا انسان دا پارا دیر خطرناک تی چی پچا یرا راشی دی حق خبر نشی کولے حق نشی بیانا ولے، او کچا تا تما او لالچ راغے تا تما او دا لالچ تا وجم دی رشتیا خبر نشی کولے، او دی خوار تا دوارا پیخ دی یرم پی دا بادشاہ دا او تما او خزم ورتا لگیا دا، خیر اغا زان اغا غار تا ورسو دا خلق دا بادشاہ دا پولیس والا و دا جرگی والا تگیر چا پیر تاو دی یہ دی بوس موسیٰ علیہ السلام تا خیرہ کئی اتفاق تا گورا مفسرینو لکلی دی دا قرآن شریف دا یو آیت پا تفسیر کے چکل دا خیرہ شو روکلا بنی اسرائیلو تنو دا خلینے دا قوم طرف تا خیرہ اوزی بنی اسرائیل نا یادی وی خدایا زمان دا کلی دا قوم دا تباکے اگیورتی لیوانی کرو گے من راوس دی چه تا با دا موسیٰ علیہ السلام قوم تا خیر او که نو خپل قوم تا دی خیره شروع کرد، او چه دا موسیٰ علیہ السلام نم اخلی نو خپل نمی دخلی نو خیجی بلعام دی غرق شی، یه تا خدای سالیم من خواهی چه موسیٰ علیہ السلام تا خیر او که زان تا که من خواهی دا اغا قوم تا خیر او که نو تا خپل قوم تا خیر شروع کرد وی قسم دی جب اخوارو موضا تاویگ دی بل طرف تا غرقم کلم تبام کلم ظالمانو موسیٰ علیہ السلام نم علم اغا نرازی پا جب اخپل نم رازی خیر آغا تکو مخپل تان تراجی کے گی او بنی اسرائیل پا خل علم دا غی پا دستاس نمونا پا خل رازی اغا نرازی جب آخواتا ام ادے خوارا گردی غرکم کلم رب العالمین دا سے آفت باندے مبتلا کا چی لکد سپی جب بار رو تو دی نم ترو رسے دا جب تیوے زاندش دا دا خدا فضل دے دا سپیم جب دا زمونگم جبی دی دا سپی جب کم دے پرتائی لاندے ویزان دی لالتی بیگی او دے انسان جب پروردگار پا شنڈو پا غاخونو کی دن نمافوس ساتلی دا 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 خدای سونا لوی فضل و سونا کرم در تا اللہ خولی شی چی انسانا گوری زداب کولی شم چی جب در ناویزان دا کمو زولن دی و لالتی بیگی در سرمی سونا احسان کردی دی غاخون دی جب دا دیل میں در لغیلاف جوڑ کردی دی شنڈی میں جوڑی کردی دی او دا دشمن میانس کے میں بندہ کردی دا غاخون خدا جب دشمنان دی کما مولی غندے لگ غندیم غاخون خطا شی و جب پدامینس کی گیر شی نوین تیوبا یی او سونا انسان پا تکلیف کی شی دا غجبا دا دی خپل دشمن پا قلا کی تاویگی را تاویگی افادت سوک کئی اللہ کئی او دا شنڈ غندے لویا قلیت تاو کلی دا دا انسان دن لالی و اغا چی سب قسی پسی دی اغا محفوظ دی پٹی دی دا بلعام جبا ویزان دا شوا خلکو تاوی غرکم کلم تبام کلم غرق شما بس پیشو چی دا خوز غرق شما دا پیغمبر اختا خیریز کو غرق شما ویراشه بس دخواسم غرق مستطیع و چل خیم اگا چلو که نو دا موسیٰ علیہ السلام قوم با رستو شی نور خوز جول نشو پیسو کو وی جنکی راولے جامعه و تخشتا واچوه سرون ور تسر طور که او بنی اسرائیل و دا موسیٰ علیہ السلام پلخ کر که وردن نکه سامان ور که جپاگوی سامان خرسول شروع کی چالا چاکوان ورکیل تا بخرسی چالا بلشی ورکی دا خوراک سامان چالا جامی ورکی او خشتک اخکولی که چی دا موسیٰ علیہ السلام پا لخکر که وردن نشی او سامان ورکی پارزان قیمت تی خرسی او که دا موسیٰ علیہ السلام چی تا قفاو جو خلق ورتکتل ندوی دی ورطا مسکا مسکا کئی چی اغی ورطا رمائل شی او که چاوتا لا سچو ننکار دی ورطا نکی بس پا دی با دا موسیٰ علیہ السلام قوم شی کس منی پا بلی نشی والی اقا چلی اوکا بادشاوی بدداسی جنکی خشتا خوبصورت تیار اکلی او دا خرید و فیروخ سامانی ولور که ای ورچه بن اسرائیلو که دا خرسوه او اغیس را گرد گرده کسو کلاسم در تا چه انکار با نکوه دیر خدا جنکی تیارو شیب سامان ولی بادشاور که او ورزه وی او که پیسی در کئی سامان دا بادشا ده خو پیسی در کئی پیسی استاسو دی اردان بانی خرسوه پیغلی جنکی تیار اکلی خشتا خوبصورتا خشتا جامعی و تواچو لی ویختم اختا سٹائل وغیرے ولی برابر کل او پا بنی اسرائیلو کی وردن نشوی سامان خرصو دیر پارا چی دا غوی زان ترامائل کی موسیٰ علیہ السلام خبر شوی دا گور غم پیون نکے دا خزی پرین دیکھو خزی خوردن نشوی وی پا سو سو نو جنکی دی پلا رو کسو کی گردی سو کی یوشی خرصی سو بل خرصی او دے زمانہ کم دا ششتا کنشتا دا گورے اگر طریقہ را روانا دا دا امریکی او دا برطانیے او دا کافر او دا یو سازشتی او سم دا جینکے پا دیلارو کسو بازارونو کی گردی او دا سامانو نخرسی
سوک شیمپوان خرسی سوک صابون خرسی سوک در باندی چه خرسی سوک در باندی چینی خرسی سوک پنسل خرسی سوک پینون خرسی او زانون جوڑ کلی او جامع خشت کلی او جامع ٹیپ جامع او سر سر تور کلی او سوک پکوسو که دن نگرد سوک بازارونو که گرد دا سد پارا دا کمپنی مشورتیا کهو صابون مشهور شه صابون دا کم نه مشهورتیا کو دا شیمپو دا کم نه مشهورتیا کو دا تیلو دا کم نه مشهورتیا کو دا دا کم نه مشهورتیا نه کئی مسلمان کشر کل بے غیرت کئی اغه شی دے کنا گورے لگوندی اغه طریقہ دا چ کم طریقہ بلعم دا موسی علیہ السلام دا قوم خلاف اغه خپل قوم تا خلا اغه طریقہ روانه دا لارو کوسو کی جنہ کے گردا ولے الکان دی وتبغوری ازان دے جوڑ کتا تبالک ولی نگوری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ اکبر سخکل پیغمبر دے پا خدای بے دے قسمی صلی حیران شی ساجی با الفاظ فرمائی وی خدا چی دا کور نبارو زی دا کور نبار شیطان سکل کئی دا خدا دا خلکو پا نظر کے دولے کئی که بدرنگ خدا ولی نی دا دیران دا غردولو خدا ولی نی و شیطان سچل کئی استشرف لها الشیطان شیطان کوشش کی چه خلق دیتا و گوری پا توجه پا غور بانده هده وجه نا چه دا خد دا کورا باروزی پا غط پلونه و غط صادر که دی پلان پت کی اگه دینا و تا گوری یو و تا گوری بل و تا گوری بل و تا گوری بل و تا گوری دا نظر و دستر گو گناش و کنش بی غم جون پلا رو کسو که لکان نست ولی ظلم کوه ظالمانو خور نلاریخ پلا لور نلاریخ پلا مور نلاری خپلا تربور خپلا نلاری ولی ظلم که سکول نما شمانی چوٹی شی وڑی وڑی ما شمانی لارو کسو که خلق ناسی ورطا گوری سچل دیو که اڑو دی قتل نسکو پر دیو که ایرونو یو مثال در در کم دا مطای و دکان دی او خم دی دار دا مطای پا که خشتا خشتا پراتی دی اگا سپین پانیم پی لگولی او دا گلاب جامن او دا برسگولا او بل او بل خشتا پا شیشو که بند او یو سره بار نو تا نیغ نیغ گوری تا فیدا و تا ملاوی گی دکاندار با دی خدای دی بی خوبا سا کاخل خوراشا وایلا کدی سلا ما دکان مخی تاولا دا خدای دی بی خوبا سا کدی گوری پا دی کتو اسم نکی گی ترسو چی دی راشو دکاندار نیو شی واخلی مطا یو خلی تیوا چی نو دق قرنگی تا تا شیطان دا زنانا متزین اکلا خشتی اکلا تخکول اکلا تا دا بار نور تا گوری نخم دا غا مطا یو دکان کتو مثال چو کن ستا پی سو سچل دیو کن ست تورا دیو کلا بغیر دا گنان تو تورا پکشتا؟ ازم نشتا دا پا یو بوتل دی تالاس کی نیولی دی پو خلیل دی چه ساس کی نرازی او بوتل کی دن نا پی پراتی دی تو تا نیغ نیغ گوری سفیده در تا ملاوی گی بی دا غم نا علا کدی سر او غم زیادی گی او دا پی بکلس کم دا بکل دا ما مره تا دا پی رسی شملی با تی کلو کم ماستا با تی کلو کم او چه و تا گوری ندا غم بدی نی ادا مطای و دکان تا چه مخامخ ولال غم بدی رک پیسی ویو کلو خوب می تیوڑی بچو بم خوڑی دو ما بم خوڑی دو او چه نگوری دی غم نبخلاس دی نو دا قتل ہو غم جوڑی دا خو شیطان سالی نورم برباد دی دا غشیر دا انجیوز والا جنہ که کسو کسو کی گردی او سیبا بڑے والی بڑے نن سبا خزو بڑے والی خپکے گئے ما نرے نرے پینسیوی دا سخاق تک تور سخاق پی ہے دا کرا چیلی خکاری سپی بے خیو دی دا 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 کمی دا پر تو اغوز دی لا سنگا دا پر اخپے وردن نکی دا پینسا لا سنگا پر دینا پوئیو دا ولی ظلم کئی خلق دا ولی زان سر زیادتے کے خدا حیاء دارا اغدا چی دا پا پردکے کور کی کی دا خو ظلم دیخ پا اولاد سر خد سر ظلم کہتا تا دی خور سر ظلم کہ دی مر سر ظلم کہ جاتی و سر ولی کے زمارونو نو دا دا انجیوز والا جنہ کیا پدا کسو کی گردی بازارونو کی دے دا پارا خسلول دعوت ور کئی دا گناہ اغیزان ترا مائل کئی جدا کنور سنی دا گناہ نظر خو بیوشی کنا او چی دا نظر دا گناہ راغی دا انسان نا دا ایمان او دا غی اغا دا اسلام اغا غیرت بیاوزی ختم شی مسلمان چی کافر وی پدق بے وی پبل طریقے نشی والی دے چی بے غیرت شو ردن دا اللہ امداد پورت شو نو بلعم اگر خپل قوم تا دا چلو خو جنہ کہتا یار اکلو دا بنی اسرائیلو کی وردن نکلی وردن نکلی موسیٰ علیہ السلام دعوت چی دا تف ظالمان او نکے گوری دا سا دا جنہ کہ من نکے دا او شرے دین سودا وانلے دا پرید دے خپلو زینو تا لیکن بعد الکان خوبی ادھا نظر گناہ خوشتا ادھا سترگو گناہ خوشتا دا غوط خوشتا
بعد الکانو آغا جنکو دسو تونگی مونگی ورکلی اللہ سے چلو کو وابا خودے پا بن اسرائیل را وستا پا یو رز او یا ذرا کسان تی ملشو یو رز سر او یا ذرا کسان ملشو او موسیٰ علیہ السلام خودے تا پا سجدہ پری وچی یا اللہ بند کدا وابا دا بعد الکانو دا وجن دا ماتول قوم تبا و برباد شو دا دا سا دا وجن دا دا نظر دا گناہ دا وجن لعن اللہ الناظر والمنظور الیہ رسول اللہ مبارک فرمائی زنویب چھے سوک چاہتا پا بد نظر گوری پدر امدا خدای لانتی او کسوب زان لدا سے شکل جوڑائی دا سے جامع جوڑائی چھے خلق دتا پا بد نظر گوری کسالی دے او کخزدہ پدا غد امدا خدای لانتی رسول اللہ فرمائی قل للمؤمنین یغدو من افسوارہم قرآن شریف کی دیکھا نرے مسلمانانو تا او آئے اے پیغمبر چک پل نظر نخ کتا کے مگورے حرام نظر مکوے اور پسی راضی قل للمؤمنات یغددن من اسوارهن خذو تمو آئے چک پل نظر نخ کتا کے لکانو تا مگورے سلی با خذو تا نگوری خذو با سلو تا نگور دا گناہ دا سخت گناہ دا حضرت ابراہیم علیہ السلام چھے کم وقت نمرود اور تا غردو اور بلکہ چلنا ورتا والا کہ دے اور تا با دے غردو سنگا اخو پا ملو نلر تاو کئی دے چھے ور غردو خو منگ با نزدیکی گو منگ خودی دا نزدیکی دیم نشو ابلیس دا انسان پا شکل کرا گئے گا دا جہنم آگا ما چوکنی لی دے وے دا جہنم ٹالونا ورتے وے دا سے ٹال جوڑ کے او پا دے ٹال کے دا ابراہیم علیہ السلام کینا وے او ٹال لجوٹا وار کے نو چھے دا ٹال خطی دا جوٹا اخری او دا اور دے میانستا شنو پڑی باوش لوے نو دے با دا اور میانستا اخر دے غٹ ٹالے جوڑ کو ابراہیم علیہ السلام پی دا پاسا کینا ٹال نوچے تھی فرشتو نیولے نوچے تھی شیطان و تاوی دا سیو کے جینا کیرا والے اگیلہ ڈولو نا ورکے چھے ڈول ڈنگ گئی شپیلے ورکے چھے گڑی گی وطا دم ڈول کی جوڑ کے اگیو مقہ سے اکڑلا دمی راوست جینا کے سرون سر توکل بے حیائی شو روکلا او چھے سنگا رالل تالے گوتی اوڑا ٹالو چت شو دا ولے فرشتونی ولے او چھے دا مصیبت راگے سر تور در جینا کے او بے حیائی رالا او دا خلق و سلو نظر پی پریوت پا دا جینا کو باندے او دا غی پا اگر دمتوب و سندر و خلقان و گناہ کے خودل فرشتی دا رحمت لارے دا گناہ نظر چھے دا شورو کو دا گناہ او ریدل دا شورو کل دا رحمت فرشتی لارے ختم شو دا غی پا دا قہر او دا غضب فرشتی بیا رازی نظر گناہ دا خطرناک دا توبہ و باسے پدا لارو کسو کے مکینے خواہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ دا صحابہ کرام دی وسر حضور پاک مبارک کے عزل او فرمائل پلارو کے مکینے ایاکم والجلوس فی الطرقات پلارو کے مکینے صحابہ سوئی دا اللہ رسول دا من خود اللہ رو دا ناس دے نخلاصی نشتا من کم دے کینو خام خواب اللہ رکی کینو پڑے پا کینو دا دروازے مخی تا کینو خلق پلارا تیرے گی دا خو من خلاصی نشتا خام خواب کینو حضور پاکو فرمائے الخچ اخلاصی منشتا و لارو کی کینینو لاری لخپ الحق ورکے دا اللہ رسول لاری حق سدے وی یو حق دار جی سوگزی سلامت چی تاسو علیکم السلام ہوئے دیم حق سدے یو غریب کمزور دے پند دے وسر گیڑے دے نشوڑے امداد وسر ہوکے دیم حق سدے نظر خکتا کے مگو رہ چاند دا دا لاری حق شو نظرون بنو چتا وے نظر خکتا کے مولانا شرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ لکری دمشق جامع مسجد کے یو موازنو بانگ بے کو بانگ بے بارا پا منارکی کو او دا غز علاقہ کی مسلمانانمو یہودیانمو او سمچی منارکی سو بانگوی اچت نویلی شی چی خلقی ووری او حیال سولو حیال الفلا دا پارا چی پا کودگے کی سو برا بانگوی نو مخ دا کلکین یو خوابل خواہ استیش شریعت کشتا دا سا دے بابا او یا کالش پہ تکالا بانگو نہ ہوئے با ٹولو مر بے بانگوی یو ذلے بانگوی حیال سولوی او بیا خو حیال الفلاوی تا دی جماعت تا دی منارے سر اخواکے لاندے یو کورو دا یہودیان
یہودیان اوسیدل دا خو شکر زمون ملک د مسلمانانو دی ورشه انڈیا تا وګور پکې یهود موسیږي سکانه موسیږي اندوانه موسیږي مسلمانانه موسیږي دغه تل مسلمانانو جمعات تا خو دا یهودیانو عبادت خانه را خو در عیسایانو دا هغه طرف ته سکانو دا نو دمشق هغه وخت کې دغه سیوا د جمعات خوا کې یهودی کور او چې دی حیال الفلو وکتل دی یهودی کور کې او جنه او پاغه نظر پرې وات اے مؤذن بانگی کاکا نظر چیرے پریوتن فورا نظر اخوا کا حدیث پاک کے راضی رسول اللہ مبارک فرمائی ویدالوں بے نظر چیرے اختیار نہ کم بار جارتا معاف دے لا تتبع النظر تا النظر یو نظر پس بل نظر متابے کوا فإن لک الاولا دالوں بے نظر دا تماف دے گوری دویم دا تماف ندے خدام گوری قصدن قلن بے نا دمونگ دا خلق خطی فقصلن بے نظر گوری دا سنیق نا ویلن بے نظر قماب دے اڑوں بے چے کم ناپ تے غچے دے اختیار نہ بار خیال دینے و پچاور پرے وتا او نظر پس نظر بھی عملہ کا و فورا مقبل طرف توا مقبل طرف توا اڑا ولے وی او اعوذ باللہ ولے وی نو اگر نظر پس بل نظر کا لاندے گوری جنے تے اوکتل گوری ول بانگ نے اخلاص کو پا غز روشندان سر ویزان کا نیر نیر جنے تے گوری اجنے پس خیال شو چھے وی قتل بابا دا پردو کورونو تا ولی گوری دن ایک بخت تا خواه بانگی کاکا و تاوی چه یه را جنه ری را می خواه خشویو می دیده دی گورا کنستر کو پسی دا خلی گناه شورو شو کنشو او دا غوگ گناه شورو شو کنشو دا نظر پسی دا غوگ گناه دا غی خبری اوری او بیا دا خلی گناه هم شورو شو لی را می خواه خشوی او لی را زیاد تمینه می دا در سرا بابا خدای تا گورا دی خپل شکل تاو گورا بڑا توب ترے گورا دش پیتو یونو لے دلی او ما تاو گورا سور لسو دیار لسو کالو دا تسکی زخ استاد انو سینب کش رہ ما خودے تاو گورا دانم مشرم و مام مشرم و او دیو ما غسی پستر گلون شوے دی نیغ دیگو تا گور انکا نجینے دا سکار کو چی گناہ نکو او تما سروادو کا آغا دینے کنکشن لگو لے چگے وی دا سوچنگی جی ہمارا آواز خوشلم کندی کے وری دلی کی اے بول بابا تا تسکے تا تروغے کلے ونے نمس نکاو کا نکاہ خو جائے زمانہ خو ندا تا خو مسلمان ہے او زخو یہودان ہے ما نوی سبادہ خو ندا دا مسلمان نکاہ خو دا یہودان سر رکے گی آجنے و تسوئی وی ٹک دستا پا مذہب کی خو دا مسلمان نکاہ دا یہودان سر رکے گی خو ما لازما زمیر دا اجازت ترہ کچی دا یہودی نمازی با بل چاہتا پا نکاہ شو دا بخپل مذہبی تا نکاہ کی کہ مسلمان سر نکاہ نکو دا سیو کا جنہ چے کہ پیسے دے خوخی کور دے خوخی اگا زمانہ کے دا مہر چس تا سے شرطی ماتا ہوا ہے خو میرا بانیو کا مصر وادو جنہ پوشو چے سڑے خو نوڑی بار بار ورطا ہوئی میرا بانی بس جنہ وی راشد یا شرط وطا کیرا وی خبا با دا سیو کا چے نہ مہر غوالم نہ کور غوالم نہ در نہ بنگلہ غوالم نہ پیسے کالی اس جامع اسم نہ غوالم یو شرط دا منظور کرا دا پس نہ دے خزیما زو نکاح دا سر تلم دا نہ پلار سر سلا کم نہ رور سر کم نہ مور سر کم اس دا سر نکاح تلم دا نن دے خزیم رازا سو شرط شاہ بزر وایا ادا دے چی یہودی کے گے وا اسلام بدے پرے دے اسلام پرے دا یہودی شاہ رازا اس نہ دے خزیم یہ جنہ دا قدر خطرناک شرطو ما خو شویتاو یا کال بانگو نہ بیدی دی منزونا میں کڑی دی او تحجد او روجی میں کڑی دی دار سپریدم لو کم پاوبو نراسے نکے گی کبل سے شرطی رات وایا ار شرطی دی مانم خدا میرا بانیو کدا شرط پریدا آیا حودان آو تاوی چی کدا شرط بنی خکنی کزے گا ما تا دی خواما گورا خیر دیو تکلک شو خوان دیو نکر یہ خوان دیو نکو یم دا یو شرطی یم دا شرطی وی ٹنگے پی وی یو وی خواہ اسلام ایمان میں پری خود یہودی شم درلن دا دس گناہ وا دستر وی ورپسی دس گناہ شورو شوا دا غواگ ورپسی دس گناہ شورو شوا دا جبی ورپسی کفر لال کفر شو کفر دا غدستر کی گناہ نا کفر تا خبر لالا او خوشحال دی بابا چی دا یرا بغیر مہر نا پیو پوٹی ٹکی را تا خدا ملو شوا دا غد پولے نا را کودی دخ پیو خوید لاندی را پریود سر دا لاندی را غدا سٹی لاندی شو پی پی دا پاس شو مردار شو مل شو جنہیں پاتش نبی علیہ السلام فرمائی دیر کرتا دیو انسان
او د جنت په میانس کې یو لښ مزلی د جنت په ځای دوزخ ته وغورځيږي. دا سړی شو حضور پاک مبارک رښتیا وي گنی دا مرگ مقدر و لازمان اخپخ ویدا او بانگی ویلیو که دا گناه دسترگوی نوی کلی او دی خجی تینو کتلی او توبیستی وی او ایمان نوی پریخم دا مرگ مقرر و دین ننو ریدلا نو کم خواتا جنت تذکر جی بانگی او سلی وی او خلق منزل را بلی دین بهترین عمل بل نشتا خلق منزل را بلی و بانگی وی او دا غیر نفس ملکی دا شهید باو جنت تبتا لیکن دستر کو نظر پر لپسی که دا غوگ نظر شو دا جب نظر شو بیا ور پسی لال کفر شو دومره خطرناک شیده نظر خدای دیم دستر کو دا غوگ دا نظر نو سد نن سوا علکانو سر موبیلی موبیلو کی تصویر دا دستر کو نگوزینا جنکو سر موبیلی دی پاکی که تصویر دا زینا دا دستر کو تصویر والا موبیل تصویر تا گوری اخباری تصویر تا گوری در رسالی تصویر تا گوری او تا پاقی خپل خواهش دا تاوی چی شاب گورا و تا او دا گناه نظر که دا تو جرم ده نا تصویر خواسم گناه دا او بیا دا الک که جنه تصویر تا گوری او جنه دا الک تصویر تا گوری زنا شو زنا خطرناک زنا دا لعنت تا خدای پی وریگی گناه کبیره دا وڑا گناه من دا غط گناه دا نو دسترگو او دا غوگ دا دی دوالو گناهونو نا کوشش کوه مسلمانان رونو چه زانو ساده پا دی غوگ سو وورا قرآن وورا تلاوت پی وورا ذکر پی وورا بانگ پی وورا ایه چه کم انسان لیوانی و لیوانی وی پا دی غوگ که ولی بانگو وایا که کم انسان داسه ده چه اغا نیم پاگل ده وی پا دا غوکی ولا بانگو آیا که کم انسان نا پویا ده سبق می نیادی که دماغ می کمزور ده وی پا دا غوکی ولا بانگو آیا ورا پا غوک سونا فیده حاصله گی او چه کم ما شم را کوٹ پیدا شیسه چل وصل خلق کئی پا دا خی غوکی ولا بانگوی پا دا غوکی و تا اقامت کئی دا ما شم خدا غا وقتی پوی گی نا لیکن پا دا غوک ولا دا اللہ دا نوم وردن نکئی دا دا غوک فیده شوا قرآن وورا تالا ندر دی قرآن یو حافظ یو قاضی سیب تواجی دا قرآن شریف تلک تلاوتو کچی دا وورا حل تا بانگوی لکی گی فورا ورطا متواجی شا جی بانگوی ردو دی بند کا خبر دی بند کا اے یو ناشنا واقع دی پور رایا دا شو دا رمضان میاش دیو جنی ٹی وی تناستر ٹی وی گوری میلمانه را روان دی مور دی جنه لاواز ورکه بچه دا ٹیوی دی بند که او میلمانه را روان دی رو جماعتی با مونگ سری دوڑای با مونگ سری داشا ما سر لغنه کارو که نا موری ما تا چگه موا یو پروگرام دی اغا گورم بچه پروگرامونه دی پریده میلمانه را دی کتوی پا خول غوالی مور دی ما رواز ورکه لور و تاوی چه نا ما متنگ و زما یو پروگرام دی اغا گورم چه مور کل تنگ اگر ٹیوی اچت که و برا کوٹی تلانا حال تیزان دا ٹیوی او لگو مور بیاوارو خط چه یه لوری بانگ وی دا خوده اللہ اکبر وی زدو دیرا سر نپخی اگر رو جماعت ما تیار که اگر پخلیم مو که میلمانم را لل خودتا میرا بانیو که دا باجه دی بنده که بانگ وی دا خوده نوم غشتلی که گی خوده تاو گورا لبا کوی دی بانگو نب اخواش دا ما پروگرام خرابی گی اخواشا بیا ما دا چغی موا دا پروگرام گورم پیلم سانیما گورم ما دا چغی وی بزرن برا رو ختم ہوتا پسی برا را لی بانگو نا دیوی بانگ بانگ ستا وی خدا یا پاک اراکوز شو بیاو پسی و ختم چی بچی اگر رو جا خود ما تا کرا شکن میلمانو سر کیلن ورائی دوڑا خود رو جا خود ما تا کرا آواز نور کئی ورطا ور دبول شورو کل ور وطا دبوی چی ور لرے کنک بختی دلتا می دل دوڑا رولا یو نوالی اخری یو کجور پکڑا اخری رو جخو ماتا که پشلق دیو لگی استاغ دون سے آواز نور که یو رو جماتا که پسرا لی چی جنه خود دن نده و سچه او توام چه هم نراکی یوازم نراکی دا سنگ تیوی دی او تیوی لگیا دی غگی گی دا کوتی نا تیوی واز رازی را دی آواز نرازی رونو پس رو خطل پلار رو خط آواز نور که شک پیدا شو چی دروازه ور پس ماتا کلوی کتل جنه پا پرشلا نملا پرتر تیوی غگی گی لگیا دی سندر از فیلم شروع دی جنه پا پرشملا پرتر گورا جون تا گورا که دا ٹی وی وقتی بند کرده دی
او دار آغلی و دا بانگ احترامی کرو جی خموری و توبه دا گناه خکوم خدا بانگی وی نو دیده پار ٹی بی بندوم او دی بانگ سر دا غصی ویلی و اللہ اکبر اللہ اکبر بانگی وی نو بانگ سر باغ الفاظ وی او روجه ما تکلی وی پا محبت و پا مینا نو ممکن دا چی دا خدای دا نون پا غشتو که دی سوته وی دا که دا غطیم دا غی مقررو اغصی و نکلل ساتی وی تا جسی وی تا غی رازی رو چتی رو چتیگی نا وجود نو چتیگی خلق جمع دی زور اور کیز مکنه وجود نو چتیگی خدای دا اسی چلو شو دا خدا سره لکه ټینګ چو چته دا هونو چته یو انسان واغه غټی وی لاسه ګوت یو لږه ټی وی مردار خو دې نه خو ته دې ټی وی د لاسه دا نقصان دی خو چې هغه یو کس ټی وی چت کو دی خو دې وجود چت شو وای دا خو دې ټی وی چته وجود یو چتهږي ټی وی چې کته پروتي وجود نه چتهږي دې را کوزول ټی وی مو سر روچت را کوس ټی وی چې به کې خو وجود به درون شو چا چتول نه شو او چې ټی وی به یو کس چت کا نو دا برا را کوز اکلا راکوز اکلا ٹی وی مسر راکوز کو سے غسل لوڑی بیان وجود نو چتے گی پزوری اچتے ہی نو چتے گی اللہ کوئی دا سے چل دم دا ٹی وی وسر اچتا وے ٹی وی وسر اچت کنو ادی وجود اچت شو غسل ورک بیا جنازہ والا اچتے ہی جنازہ نو چتے گی وی چلوں پا دا ٹی وی کے دے پا دے سر امین آوا ٹی وی والا جنازہ کدا سر تکی خودو جنازہ اچتا کنو مقبرے تے روانا کنو ٹی وی سر مقبرے تے لگا حال تے تھی ٹی وی لرے کبیا کٹ نو چتے گی چا قبر تا دفن شی زور لگئی سڑی کٹنو چیتی گی وی بدا سیو کے ٹی وی سر امینہ محبت دا ورسر پدا لحد کی خخ کے دے دا دنیا سزا شو خدا خبر چی دا آخر بیسا سزا بی زمارونو دا دا نظر گنا دا اللہ کانو جینا کے گڑ ورد سنیما تناستی ٹی وی تناستی فلم تناستی اللہ کان پردو جینا کو تا گورو جینا کے پردو اللہ کانو تا گوری حیا بالکل ختم شو خدا دی منکی حیا پیدا کی نور کله بزا چا به گنا کولا لک د پلار نه او د مور نه پټه به کولا یا لور یا زوی به کولا پټه به کولا اوس یو ځای ناستی یو سوداګر چرتا په سفر ته د عبرت خبره ده هغه سره وینځه وه هغه وینځه خشته وه خوبصورته وه خرڅوله خو یې نه چې دا خو زما وینځه ده زان سر بوتلیم نشو پیاری ده چی پا سفر کسی فتنه جولا نشی پا دی کلی که او نیک انسان و ویده ده نیک انسان دی آغا سر بیمانت که ده او این زی بوتل آغا نیک انسان تا ویده میتاسو کرامانت را وستا او زی تجارت پا سفر دم چی راشم بیا بیرا کی نالکا مونگ سر دا ویده مپری ده مونگ پا فتنه که مونگ تلا که او زمان زامن دی او بچی می دی ویچه نباز دی کم خواب زمان خرسو خرسو مینه لکی گی مینه او پا سفر بوتلی نشم پیاریگم او ستارا تا نیک سلیخ کارشوی بتا کر با خدمت کی تر سوچ دنیم را گلی دا نیک سلیخ چطه یوزل کور ترانه ات پا دی بین دی نظر او لگید گناه نظر پی او لگید دا خو نیکان نیکو فورانی توبه ویستا اللہ تا چه خدایا ما نخو غلطی وش نور من اللہ سوارو لی دی نمی سبل سو گناه اکلا خو خدایا دامیم غر جورو مکو جدی پر دی بین دی تا می پا بد نظر او قتل دادی یو پیر سے بونے کا غللہ وی دقا سے میں یو ویندہ و چارا سر امانتی خودی وا او ما و تا پا بد دزر و قتل او دا پزان پیگم کی دا اللہ تعالی دا ما پزلکی کم اغمین محبت و او کم دا عبادت شوق و اغمی لال برباد شو دی نظر سر رانار سلال وی دا سے او کا پلانکی کری تا بلار شیلتے او پلانکی نمی دے او اغبر دا دعاو غوارینو اللہ بر ترا گناہ ماب دیر اخر دیل آلاغا کلی تا او دیخ پل استاس چی ور تا کم سلی خولو دا آغا تا پوسیو که وی دا نمونا نیک سلی بزرگ پیرشتا اخل کوی نا پیر خو پا دینم نشتا یو دی تا پوس که بل تا پوس که وی پیر نشتا پا دینم نیک سلی او دل تا که یو دی شراب خانه که یو الک دی او بدمال غنده دی پا دینم اغشتا نه نه دو خورا غلیم چی دوا برا تو کی نه پا بدمال سکم و شراب خانه بازار که سکم واپس را غلیم اخبل استاد توی سیب چی تا چالا لیگلی اغا سلی خو مو نمون او چی تا کم نمو خونو پا اغا نم یو کس و اشتا خو دا شراب خانه و دا دنبازه بازار کی پرو دیر ری وی اما غلا ورش دعا دا تو کی چی دیوار اغای دا خو پتکی پسر و جامی اگ دیری خلکم مرتا گورو چی دا ملاسب پا دا شراب خانه پا دا بازار کی سکی دا بدا ملی دی بازار کی سکی
چه ورغی اغا تپوسیو که پا اغا کور وردن نشو اغا لک تا چه ورغی او نوجوان لک ناس استاد پلانکی نم دیوی او خواکی وسر یو جنه ناستا و وسر یو بل لک ناستی او دا شراب و یو لوخی وسر پروت شراب و قبل مخصوص لوخی وی دیلا بدگمان شو چه دا ست پا مصیبت وردم دا چال در عالم دا تا دواو کمو کدی با ما تا دوا کی یرا سیم را غلی مرا شخ پلل ورته وایا ویزا جی پلان کی را لے گلی مو دا غسی مانا دا نظر یو گناہ شوی دا دا نظر غلطی را نشوی دا او تالا را غلی امتا میرا بانیو کا ما تا دعاو کا جی اگناہ ما تا اللہ ماف کی توبہ خود استی دا کنا وی یو توبہ میں استی دا وی جو توبہ دیو استا اللہ برتا مافیو کی اسم تاسو تم میم کچا دا نظر دا غوک گناہ کلی وی مایو سکی گی دینا دا اللہ پا حضور کی دا توبہ واسی یو دو رکات صلات توبہ دیو کی نفل او دا غینا پس دی توبه و باسی چی یا اللہ کما پا غوگ یا پس ترگو دا سی گناه کری خدای تیرا تا ماف کی دا جون دو دا مرگس پتا نلی وی دا اللہ برا سرا خشی یرا وی دا تالا خو آغا خپل استاد را لگلی ما خدا تا دا دی دا دا غدی بازار که ناستی دا شراب خانه او دا دی بدمله او دا جنه در سرا ناست دا او دا زنانا او دا لک تر سر ناستی او دا شراب در تپراتی دی اغوی دا زنانه چی دا مامور دا نپرده نده او دا لک چی تاولی دا مزوی دی او دا چی تکم بوتل ما سرینه دی که شراب ندی گلاسی کراوال وی دا پیدی سالی خو سناس پوشو چیرا سکو بدگمانی خو می ختم شو نویت دل تسل دی ره ها رشتیا دو تخپل اللہ نده ویلی دو تلا ال نری ویل چې مانه دا ګناه شوی دا د وی چې راځه دا په دې سړی نه بده دعا غواړم که زبوه تکم نو دا ته پوسونه ته شروع کړل ته سلو سې کېدل ته سلو سې کېدل ته سکه ناغه وتوي په جواب کې سړی وی دلته د کو سېګم د شراب خانی په دې بازار کې چې کچر دا سه بار دی روما نو بیا به خلکو وین زرا سره امانت کې خو دینو زما به پیچک پیدا کړي دلته دا کې دی رې او سړی خو واقعی نیک سړی دی او د کشف خاوند دی د کرامت خاوند دی وی حضرت دا ګناه ما نه شوی د واقعی او تعالی راغلی ما ته دعا وکړه دا مې دې پورې وی چې دا هغه ځای نه چې کوم دی د نظر تهمتی تهمت د هغې نه م ځان ساته د دې وجې نه زموږ علما کرام لیکي او دا مونگ دا طالبان پی پوی دی چه دا حرام و مقدمم حرام ای او دا نیکه دا ثواب مقدمه اغم ثوابی نو که یو سلی یو نظر او کی پده خیال لیو امرد انسان تا امرد چه دا کم الگیر نیرا غلی پا غلط نظر نو دام خطرنک گونه جینه تا نظر کول او غوک که خودل چه رزا دا گان وارم موبایل کې نن سبا خلکو دا سیدونه بند کړي دي کنه مخکې ورځو کې یو ځای کې لمونځ کوو زه مخکې ولاړو ما په مانځه کې درنه صیبه داسې ټنګار شروع شو کنه اوهو خدای پاکه او بیا بندېدم نه ټوله توجه زمونږ د هغه خلکو هم ګډه وړه شوه زمونږ هم ګډه وړه شوه څه ناشنا لوبه وه سندره وه خدای دا چا دا دومره ظالم څوک دی هلکه دا ولې دا دا رنگټون چې لګې نو د هغې په ځای باندې چې تا بل څه ټکې ولګوه ته ګانه ولې لګې ډېر خلک په دې موبایلو کې سندرو آواز کېږي داسې ده که نه ده یې سلام هم وګرځو ما دعا کوله د بدقسمتۍ نه د هغه سړي هغه موبایل بیا ټنګار شروع کړه هغه ګانه بیا شروع شوه چې شروع شوه ما ورته وکړه یو بوډا سپین ګیری و بوډا سپین ګیری و ته یقین کوه لاسونه یې را پیدل هغه جیب نه هغه دغه را وېسته و هغه دغه یم هغه موبایل یم لکه د ملس په پنجره کې بند کړی و خلطه کې بند کړی و کله به تار یو خوا راښکه و کله بل خوا هیبت هم په غریب راغی کله به بل خوا راښکه کله بل خوا خلکو هم ورته وکتل چې یا بابا یا د خدای نیکبخته د قبر په غاړه ولاړې دا او یو اتیو سلو کالو نه عمر به زیات و غالبا دا ته څه کې دا د غوږ ګناه ده په دې څه سندره دې واورېده او یا دې وونرېده په دې څه نو بعضی سیس که تا تا سفیده نمیلاوی گو گناه دی که گی ناقه گناه نزان ساتا نو دا نظر گناه او دارنگی دا غوک گناه دا دوال دیر خطرناک جرم دی
دی نزان ساته او دا بیا نور خطرناکی گناتا مبزکی گی و غلط گناتا رسیگی دی نزان ساتل پکر دی او دا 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 غوگ گورا داکتر لچه زنانه بوزه الاول کوشش کوه چه زنانه داکتر زنانه تو خواه خو کچر ته نپیخیگی یا دا علاج داکتر خز نشی کولی داکتر سرلیم بوتلی شه بیا خو کوشش وکه چه پا پرده که سلی ری و سر لار شیخ پل پا پرده که زن پا پرده که کیه وغا داکتر ته خواه او داکتر لم پا کاده چه ده علاج کهی دا زنانه مثال پتور دا ضرورت پا وقت که دا سه نظر ده و تکی لکه دا خپل خور پشانده کوشش ته دا کهی چه مخت اول نظرونه کی یا اندامونو تا اول نظرونه کی نظر ده خکتا کی دا دینی مسائل دی دا تنگ تنگ و ریدل لو تیوی تناست و پا موبیل بانده فیلمونه کتل و پا کمپیوٹر بانده فیلمونه کتل او پردو جنکو تا کتل دا سخت جرم دی یا پا اخباراتو که بعضی وقتی غلط تصویرونه رازی گنده تصویرونه رازی غیر تا کتل او یا بعضی خلکو پا خپلو کورونو که زن لتصویرونه ویدان کردی دا دمانو تصویرونه و دمو تصویرونه دیکی صفحه درانو تا ویدان کرد تصویر اسم پا کور که لگول گناه دا بیا دا دمو تصویرونه لگول گورا دا خدای دا رحمت فرشتی نرازی دا خدای دا قهر و دا خدای دا غضب فرشتی رازی نو چه کم دیده الله در رحمت فرشته نرازی و در خدای در قهر و در غضب فرشته رازی آقا دیده باین در خدای رحمتون نوریگی و در خدای قهر و لعنت وریگی در خیخر وز بسو چه در امونی او خیر دی در قرآن شریف پا درس تنخواه گشتل پا نازیرت بچو تا سبقی و تنخواه در کهی بلکل پا درس و تدریس پانده دا قرآن پا خودنو و جرت و تنخواهش تل جهد دی جنازی دا منس تا پوست که جنازی منس فرد کفایی دی کوشش دیو که چه دا کور نیو کس لارشی کنی دا محلی ندیو لارشی کنی دا کلی ندی لارشی گن مسلمانان که سلگم جنازو که نور اونه که دا طول و غالا پی خلاصی گی او که چام دا کلی نشرکتو نکا مثلا پا دی کلی که ملی داس خو نکی گی خو کونکا دا طول و غالا پی بندی گناهگاری دعاو که پروردگار مونگ دا نظرنا دا غوگونو دا گناهن پامنو امان که ساد یو مسئله گوری دام دا بعضی وقتی خلق دا بلن خبر پتای حدیث پاک که راضی که چار چانه خبر پتولا او دی لگیا دی غوگستنی کئی اغیت خبر پتای او دی غوگستنی کئی چی دا خبر زوارم بلقی و رسوم وی دا قیامت پر رز برا دی سالی پا غوگونو که اللہ گرم سیکا واچه دام خطرناک گناه دا اللہ دیم دا غوگونو دسترگو دا گناه پامنو امان که ساد او پروردگار دیلالا دا دوالو جهانو خیر نصیب کی برکتو نصیب کی کچاکڑی انسان دے اللہ امون دا تو معافی نصیب کی دا غی گناہ دے رات اللہ عفو نصیب کی مردگان چی سمر وفاتی خصوصا دا مومی رحمد اللہ بیارات را آیات شو اللہ دے مغفرت نصیب کی یا نور مشران طول دے خودے و بخی منکا دا منکا شران تا دے اللہ تعالی دے ایمان و دے اسلام ہدایت نصیب و گردو لکی آخر وقی پخلی دا کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد گران و محترم و اوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا 394 نمبر کیسٹ ڈک شو پدی کی تاسو بیان وری دا نظر او دا غوگونو دا حفاظت بیان دا بتاسو تا پیخور خار کی بیرون کچرے گیت اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کی دا ناصر خان او حیدر خان سره ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا هر جمعه تقریر با هم تاسو تا دا دی دکان نتر لاسکی دیشی تیلفون نمبر دی 255-29-12 خموجزه کمی کمی دی ادر تنن خیب بازی در تشمیرم یو صحابی فرمایی نبی علیہ السلام مبارک سر مجلس که ناستو دا دی دا پارجی تاسو تا دخپل پیغمبر اغا دلائل خکار معلوم شی نبی علیہ السلام اللہ را لے گلی پا دی دلائلو دی بالبینات بیناتون یو مانا معجزات تی یو صحابی فرمائی نبی علیہ السلام مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کانی پراتو وی کانی وی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس کانی کم دے خبر کی وی حضرت ابو بکر صدیق لے ورکل وی غیبیا سبحان اللہ سبحان اللہ وی وی بیا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نورکل وی بیا عمر سبحان اللہ سبحان اللہ کو وی بیا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نورکل
وی دا آغا پلاس کی یو سو دل تسبیح وی بیا بنشو. یو بل صحابی فرمائی چی ما نبی علیہ السلام لدعوتو که دوڑای میں ورتاو که یو چیلے میں ورتا لال که وی چی دا چیلے غا گوخی او خوڑلا او دوکی او گردول نور مرگری مرسر دی وی ما تیوی چی دا دوکی راغون که وی اغا دوکی می راغون کل وی دا رسول اللہ مبارک مخیطا می کی خواد دل وی لاس مبارکی پی راخ کل واپس تیقا چیلے جوڑ چو کم چی منگا لال کلی وی دیر مودا من کرو. یو بل صحابی فرمائی وی مال حضور پاک مبارکی او تولیا را کلیو یو رومال نو چی رومال خیرن شی نو خلکی پا سابون پا بو باندی وینزی وی زما دی قسم پا لی چی دا بکل خیرن شروع من با تنور کیو مند وی لک سات پس با مرو استو وی چمکی دلی پلقی دلی بخکاری دل تنور با نسو دو او اغا خیری با دیده تنور پا اور ختم شد کپلی تا گورا و تنور نسوزونو تا گورا. نو زا اکثر طالبانو تا بیم ویم دا کم رومال سر چی دا رسول اللہ مبارک لاس جنگی دلی دی اغا پا تنور نسوزی نو کم صحاباو سر چی لاسو نا جنگی دلی دی او نظر مبارکی پی لگی دلی دی نو اغا خلق او اغا وجودونو با دا جهنم پا اور سوزی لا یمس النار او با نرسی اور اغا انسان تا چه کم انسان زلی دلیم یا کم انسان باندی زمان نظر پریوتی دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حضرت ابو حریر رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام جلیل القدر مرگر دی او زب محدث تا حادیث اللہ استاد پینزہ زر دریس و سلور او یا احادیث تی نقل دی بینزه در دریس و سلو راویا دوم را حادیث لکه در قرآن شریف امرا در دوم را حادیث استاز ده او در نبی علیه السلام مبارک سر وقت کم تیر شوه ده زکه دی پسند ست هجری که راغلی دی مسلمان شوه ده او وفات در نبی علیه السلام در پسند ست هجری که شوه ده تقریبا سلور کالا بلکه در دینا کم وقتی در پیغمبر علیه السلام مبارک سر تیر شوه ده. نو خلقو با پی سوال کو وی وقت دی و سر کم تیر شوی دی او حدیث دی زیاد یاد دی داوالی نو دی وی دو وجی دی وی او وجه خویداو چی دا ما نور مرگری صحابه کرام وی کم چی دا مکی مهاجرینو اغیب تجارتو نکول او کم چی دا مدینه شریفه انسوارو اغیب باغونو پتو که خدمت کو او زمان تجارتو نباغونو پتی بس پا یوان ولی دوڑے با می دا نبی علیہ السلام خوان پریخو دا پا مدینہ شریفہ کی بم وسرم پا سفر کی بم وسرم که خلق با ودو زبا وسر ویخ ناستو که خلق با دا دنیا پا کار کی مشغول زبا وسر ویخ ناستو یو خدا وجوا وی دویم دا چی یو ظلم و تشکیتو کو که دا اللہ رسول ستا احادیث زا اورم اورا نیریگی وی ما تیوی سادر دی خور کا نوی ما خپل سادر خور کا وی اغیس الفاظ اولوستل او زما پا سادر کی چوف کلل او ای ما تیوی چی زان پوری اومگا وی ما اغا سادر راواغشتا و دی خپلی سینے پوری می اومگا وی زما دی قسم پا اللی کداغی نپس زمان یو ٹکیم دا پیغمبر علیہ السلام یر شوی دا سی حافظر علی رب العالمین مضبوط اکلا وی ذکر میرے را حادیث یاد دی وی یوزل نبی علیہ السلام مبارک سرناستم اوگی شم دیر دیار وی دا جمعات نبارو وطم وی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا مخراغی وی ما تی دا یو آیت دا قرآن شریف تا پوسو کو وی اغا آیت را تر آیادو را تا خوی میں چی دی برا تا وی رازل اول با دوڑے و خرونو بیا برا تا آیاتو خیم سوال خو میده دوڑه کهو نا وی ما تاوی رازه وی کور تا بوتلم وی دن ننوت واپس رووت وی ما تاوی چه بو حریرا ما خو کور اندازه و لگو لخمون کرا دا خوراک سنشت نزا ما سشتا و نستا و ندا کور دا بچو واپس رالم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سر ملوشو وی اغوی رازه دا دی کور تا بوزم ام کور تلالغی کرم دا خوراک درک نلگیر واپس رالا
او وی دا سلور و پینزور وزو ناره ما سلور پینزر وزی که ما دا ابون ما سوا بلا سکا ندکلی چی دا ما پا جب ورغل بے ہوش با پروتوم بے ہوش دا نبی علیہ السلام دا منبر خواک بوی بے ہوش پروتوم وی خلقو با زمان دے سر للت ورکولے چی بو حریرہ لیوانے شوی دے وی زمان دے قسمی لیوانے بنوم وی دا لگی دا لاسا با بے ہوش پروتوم وی دے کہ نبی علیہ السلام مبارک را گئے چی را گئے وی ماتی چی بو حریرہ سدی میں چی دا اللہ رسول او گیم دیر زیاد نن درے مسل اور مروز دا چی میں نوڑے ندخوڑ لے وی رازا وی دا ور پسیشو وی کور تا ننوت واپس روت وی ماتے او فرمائل چی منکر خم سے نشتخو تکین اللہ بخیر کی وی دے کہ یو زنانا یو جام پی رو لے گا یو جام پیو چی دا دا نبی علیہ السلام دا پارا پلان کے بی بی را لے گا لی او اگوی دا پیو اس کے وی نبی علیہ السلام مبارک دقا سلاس کیونی وال او مسکیشو وی زا خوشالشو چی زرد مریگم خو پینا یو جام سا شیرے خود اس گزارا خو بمی پیو شکن وی نبی علیہ السلام مبارک ما تاوی چی ابو حریرہ لارش پا صفاک چی سمر طالبان دی صحابہ اگوی تاواز کچی راشی طول زمان ملمان دی وی چی داتا که می ووری دا وی دا نبی علیہ السلام نمی دیر غٹا گیلا پیدا شو پا خلیخو می غگ نشو کولی خو گیلا می پیدا شو چی سیب اوگی زیم دوڑے لدی روست زیم دا دریو سرور وزو نار زیم او دا یو جام او دا اغی صفی طالبان کدی پس راغ لل زبس خوش قسمت اغی انسان دی چلون بیچ اہل پا گتو ورش وی پا دا غا زمانہ کی با زمان دا صفی مرگری کم از کم او یا او زیاد نا زیاد دری سوا کسان دا با طول دا نبی علیہ السلام دا حدیث و زدکل و دا قرآن زدکل دا بناست وی غاق میں اونکہ ہو گیلہ من شم چی خدا یو جام پی دی او دا یو جام پی با سنگ دا دری سوا کسان سکی زبا ساگا ساری خوش قسمت دی چلون بے پی چالا پا گوتو ورش زکر یو کس زب مالک گوتو لرالل نو دا ما پی نیمتن لوگا نختمی گی خوی دا حضور پاک مبارک دا وینا دا منلو نم اخلاسینو وی لارم ایلان میو کن وی طول رالن کرال النبی علیہ السلام مبارک ورت اشارہو کچے تحلقو دیرکی کینے طول وی طول کیناستا وی اگا جامی راواغشتا و پدی تلی مبارک کی دا غسی کیخا وی ما تاوی ابو حریرہ دا خیطر اپنا شورو